سلامونه جوړ تازه. په دغه ویډیو کې درته د اونۍ ځینې په زړه پورې ورزشي مطالب وړاندې کوم. پیل یې له IPL څخه کوم. په IPL کې یو هندي زلمي تاریخي لوبه وکړه. سوریاوانشي سلیزه وکړه. د ګجرات په وړاندې سلیزه وکړه. کمال خو دا دی چې سلیزه وکړه، خو تر دې بل مهم کمال دا دی چې دی 14 کلن لوبغاړی بلل کېږي او په دغه عمر کې تر دې مخکې کوم بل لوبغاړي په IPL کې داسې کومه کارنامه نه وه کړې، نو ځکه دا تاریخي لوبه بلل کېږي. او تر دې بله مهمه خبره په همدغې سلیزه کې دا وه چې د په 15 توپونو دا سلیزه کړې ده. دی دویم هندي لوبغاړی شو چې په IPL کې په کمو توپونو باندې سلیزه کوي او تر دې مخکې بل هندي لوبغاړی یوسف پټان په کمو توپونو باندې چټکه سلیزه کړې وه. کله چې د سلیزه وکړه نو یوه غوغا جوړه شوه په ټولنیزو رسنیو کې، په رسنیو کې د لوبغاړو ترمنځ، د کرکټ د مبصرینو ترمنځ. بیلابیلو مبصرینو او د نړۍ مشهورو لوبغاړو په ده باندې تبصرې وکړې، د لوبه یې وستایله او د زړورتیا او دا هر څه یې وستایله او ویل کېده چې که دی همدغسې روان نو شاید ډېر نور ریکارډونه مات کړي. کله چې ته میدان ته راوځې، ستوری کېږي، ځلیږي، رسنۍ در باندې خبرې کوي، خلک در باندې خبرې کوي، نو طبیعي ده چې ځینې انتقادونه به هم کېږي. انتقاد د ده په شخصیت او په لوبه باندې نه و، انتقاد د ده په عمر باندې دی. انتقاد دا دی چې دی 14 کلن نه دی. ځینو ویل چې دی 19 کلن دی، ځینو ویل دی 20 کلن دی، ځینو ویل 13 کلن دی. بېلابېلې ادعاوې کېدي، خو د ده رسمي عمر 14 کاله دی. او د ده ځینو مینوالو د دغو انتقادونو په ځواب کې د ده د ماشومتوب عکسونه خپاره کړل. په دغه عکس کې تاسو ګورئ چې دی د یو سړي په غېږ کې دی او داسې ښکاري چې دی پلار دی او د ده مینوال ادعا کوي چې دا عکس په 2019 کال کې د IPL د لوبې په مهال اخیستل شوی دی. په هر حال که 20 کلن دی او که 19 کلن دی، یو نړیوال ریکارډ یې جوړ کړ، په IPL کې ریکارډ جوړ کړ او د کرکټ نړۍ ته یې ځان وپېژنده او داسې وپېژنده چې تر څو پورې IPL وي او دا لوبې وي نو د ده دا ریکارډ او د ده نوم به یادېږي. جالبه دا وه چې له دغې لوبې وروسته د ممبئی انډینز په مقابل لوبه کې بیا په 0 وسوځېده. بس کرکټ همدغسې نازوانه لوبه ده، نو کله به پکې سلیزه کوي، اتل کېږي او کله به پکې په 0 سوځېږي. دی چې په 0 وسوځېده نو لوبډلې هم لوبه وبایله. بل جالب خبر په ورزش کې بالخصوص په کرکټ کې دا و چې یو بل هندي لوبغاړي هیټریک وکړ. دا خبر هم د IPL خبر دی. چاهال هیټریک وکړ. هیټریک هغه اصطلاح ده چې البته په کرکټ کې چې یو توپ اچوونکی په 3 پرلپسې توپونو باندې 3 لوبغاړي سوځوي. چاهال دا کار وکړ او کله چې دا کار وکړ نو آرام یې په میدان کې ډډه ووهله. حق یې و چې ډډه ووهي ځکه چې 3 لوبغاړي آوټ کړل او د لوبې روح یې تاو کړ او بالاخره د خپلې لوبډلې په بری کې ډېر مهم رول ولوباوه او دا د چاهال دویم ځل و چې په IPL کې هیټریک وکړ. له IPL ډېر لرې په متحدو ایالتونو کې یوه بله جالبه او په زړه پورې ورزشي پیښه شوې ده. پوهېږئ څه شوي دي؟ یوې ټوکې $3.5 زیان اړولی دی. دا څنګه ټوکه وه؟ ټوکه داسې وه چې د امریکایي فوټبال په لیګ کې چې NFL بلل کېږي او د میلیاردونو ډالرو لیګ دی، د دې لیګ د یوې لوبډلې اتلانتا فالکنز د یو مسؤل زوی د یوې بلې لوبډلې نیو اورلینز سانټ لوبغاړي شیدور سندرز ته زنګ وهي او ځان ورته د یوې بلې لوبډلې مدیر معرفي کوي. ورته وایي چې زه د دې بلې لوبډلې مدیر یم، تا به په اکشن کې یا په بولي کې او دعوتطلبي کې چې د لوبغاړو لپاره کېږي نو تا به بیا موږ په هغې بولۍ کې د خپلې لوبډلې لپاره واخلو. NFL د میلیاردونو ډالرو لوبه ده او هغه څه چې په IPL کې لوبغاړي اخیستل کېږي دلته هم اخیستل کېږي، خو په میلیونونو ډالرو اخیستل کېږي. دی چې کله غږېږي، تاسو په دې ویډیو کې ګورئ، د ده ځینې ملګري خاندي، باور یې نه راځي چې ده به دغه لوبغاړي ته زنګ وهلی وي او دی به دغه سندرز لوبغاړی وي چې ورسره غږېږي. په هر حال د ده دا ویډیو ډېره زیاته شریکه شوه، په سوشل میډیا کې خپره شوه او په بالخصوص په امریکا کې رسنیو پرې خبرې وکړې، خلکو پرې خبرې وکړې. قصه تر دې اندازې پورې ورسېدله چې د اتلانتا فالکنز لوبډلې او د دغې لوبډلې مسؤل جیف اولبرج د خپل زوی جکس اولبرج په دغه کار بخښنه وغوښته، خو بخښنې کار ونه کړ. NFL د اتلانتا فالکنز لوبډله $2.5 جریمه کړه او جیف اولبرج یې $100,000 جریمه کړ. نو بناءً د خپلو ټوکو سره پام کوئ چې تاسو داسې کومه ټوکه ونه کړئ. بیرته سیمې ته ګرځو. څو ورځې مخکې د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې په یو ترهګریز برید کې 26 سیلانیان ووژل شول.
هندي مقامات ادعا کوي چې دا برید په پاکستان کې تنظیم شوی دی او دغه برید تر شا د پاکستان لاس دی. پاکستاني چارواکي دا ادعا ردوي، خو کله هم چې دغسې پیښې کیږي نو د دواړو هیوادونو ترمنځ روابط خرابیږي او بیا دغه خراب روابط د دوی په ورزشي روابطو باندې هم بد تاثیرات کوي. اوس خبره څه شي ده؟ خبره دا ده چې د پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې پخواني لوبغاړی شاهد افریدي په هندي چارواکو انتقاد کړی دی چې تاسو د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې امنیت سم نه دی ساتلی، نو بنا دا پیښه شوې ده. او د هغه چارواکي ننګولي دي، ورته ویلي دي که تاسو فکر کوئ چې پاکستان دغه برید کړی دی نو شواهد او ثبوت وړاندې کړي. شاهد افریدي په دې هم بسنه ونه کړه، بلکې د پاکستان د پوځ لباس یې په تن کړ او لاړ له هند سره سرحد کې واګه ته لاړ او هلته یې د خپلو سرتیرو سره ولیدل او د هغوی ننګ او حمایت یې وکړه او هلته هم د هند په اړه ځینې څرګندونې وکړې. خو هندي لوبغاړي هم آرام کې نه ناستل. د هند د کرکټ یو لوبغاړي شیکر دوان ولګېده، د شاهد افریدي ځواب یې ورکړ او شاهد افریدي ته یې پیغور ورکړ چې هم درنه جګړه ګټلې ده او نورې جګړې مو هم ګټلې ده او د دې په ځای چې ته په هند باندې انتقادونه کوې نو د خپل هیواد په پرمختګ باندې فکر وکړه. او ځینې نورې خبرې هم ښکته پورته شوې، خو شاهد افریدی بیرته ولګېده، په خپل ټویټر کې ورته ولیکه چې ګټل او بایلل پرېږده، راځه چې در باندې یو ګیلاس چای وڅښمه. دا خبره څه معنا؟ دا خبره په دې معنا چې څو کاله مخکې چې کله د پاکستان او هند ترمنځ روابط کړکېچن شول نو هندي هوایي ځواکونو په پاکستان کې حمله وکړه. پاکستان ادعا وکړه چې دوی د هند یوه الوتکه ویشتلې ده او یو پیلوټ یې ژوندی نیولی دی. هغه هندي پیلوټ بیا رسنیو ته ښکاره شو، خبرې کولې او چای یې څښه. نو بیا دغه چای یو رقم ته هندیانو ته پیغور وګرځېده چې ستاسو پیلوټ لاړو چې بمباري وکړي خو ونیول شو او چای وڅښه په هند کې او د چای ستاینه کوه. نو شاهد افریدي هغې پیښې ته اشاره وکړه. په هر حال له دغې پیښې وروسته د هند حکومت په هند کې د شاهد افریدي یوټیوب چینل وتړه، له شک پرته چې شاهد افریدی به په دې کار باندې ډېر تاوان کوي، ځکه هند ډېر غټ مینوال لري د کرکټ او د ویډیوګانې او تبصرې هلته لیدل کېدې. نو هم په اجتماعي لحاظ، هم د سوشل میډیا په لحاظ او هم د هغه د مینوالو په لحاظ دا د شاهد افریدي لپاره یو غټ تاوان دی. ځینې دا پوښتنه کوي چې ولې د پاکستان د کرکټ پنجابي لوبغاړي او د نورو قومونو لوبغاړي، ښه لوبغاړي، پخواني لوبغاړي، مبصرین آرام ناست دي او دغه پښتون لوبغاړي د پاکستان پاسېږي او هند ته سور او شین کېږي. نو تاسو یې په اړه څه فکر کوئ؟